How to secure Facebook account. Assalamu alaikum. Madhuri ka tas tarikar dar khem tau sanga fulle Facebook account secure ka wale shi. Main ki dahe kar nit sanga bach ka wale shi. Nan sabad Facebook account istimal dir zad de kachre ta so pukhtano ki so chokai. No pukhtano ki har kasa Facebook account mojood wi. Khudi video ki bata so Facebook account secure ki do tarikar dar khem no video sa akhir pro lazmi gori kamal kar de ki interested ni da video sa kadre shi akhir fori. Tasu pas screen ma de yu tasvir de shi da zamad video upload ki do schedule li. Main ki tarika kar de badi tartib sara zo pakhpal YouTube channel ma de video gande upload ko sikam traffic sa tasu related misal ka contact katal wale video katal wale hat aur azmai tasu ra shaga video tasu katal shi video shuru kar ke tasu pore whatsapp pore channel subscribe kare ne channel sa subscribe kai ghanti inshallah mal lazmi click ko akhle kamal kare Facebook page ki gori age tar request kom Facebook page lazmi like ke follow ke akhpal mulgo sta video makh ki lazmi share ki lazmi mar gro che video shuru ko the to down batao simple lar shafal Facebook tabe simple tasu patin lazmi ne click ko akhle سیکرم ہوتی لائن میں کلک ہوا تو اس پر سکرول ڈاؤن کی لاندے بلار شدہ بتاس تو سٹنگ ان پرائیویسی آپشن ملا ہوش سیمپل تاسو دے مانی کلک ہوا خلیہ بتاس تو پر سٹنگ آپشن مانی کلک ہوا چکرے تاسو پر سٹنگ آپشن مانی کلک ہوا سیمپل ساسو بدے سنٹر پیس راشی تاسو بلتا فاسورڈ ان سیکیورٹی مانی کلک ہوا خلیہ چکرے تاسو بدے مانی کلک ہوا تو اس پر سکرول ڈاؤن کی چکرے تاسو سکرول ڈاؤن کلدے بتاس تو آپشن ملا ہوشی ٹو فیکٹر اوتنٹیکیشن تاسو بس سمپل یوز ٹو فیکٹر اوتنٹیکیشن باندې کلک واخلئ صحیح شو چې کله تاسو په دې باندې کلک واوستو لاندې به تاسو ته اوتنٹیکیشن اف یا ټیکس سیمس ته کوم په ذریعه باندې تاسو کولی غواړئ زه به سمپل تاسو ته ریکمینډ کوم چې تاسو ټیکس سیمس مین کې میسج تاسو سلیکټ کړئ مې به تاسو سمپل په کنټینیو کلک واخلئ نو بس تاسو مخکې تاسو کوم موبایل نمبر یو هغه انټر راشي کچره تاسو هغه چینج کول غواړئ لاندې تاسو اډ فون نمبر باندې کلک واخلئ بل نمبر تاسو ته اډ کولای شي کچره کوم اکاونټ باندې فیسبوک نمبر باندې تاسو اکاونټ جوړ کړئ هغه تاسو اډ کول غواړئ سمپل هغه نمبر بس تاسو شو چې تاسو کنٹینیو مانی کلک واخلئ چې کله مو کنٹینیو مانی کلک واوسه نمبر ته ویریفیکیشن کوډ لاړ شي هغه به سکس ډیجټ وي تاسو سمپل هغه ویریفیکیشن کوډ دلته سمپل انټر کړئ نو سمپل چې څنګه ماته ویریفیکیشن کوډ ریسیو شي نو دلته انټر کوم به مخکې ته کوم چې طریقه کاروي هغه به هم تاسو د شریکم صحیح شو د کوډ انټر کې دونه بعد سمپل تاسو په کنټینیو مانی کلک واخلئ کله تاسو په کنټینیو مانی کلک واوسه سمپل تاسو به خپل پاسورډ انټر کړئ د زه سمپل خپل پاسورډ انټر کوم هغه پاسورډ تاسو انټر کړئ کوم چې تاسو فیسبوک اکاونټ جوړو هغه ټیم کې تاسو کوم یوز کړی وو نو سمپل تاسو په کنټینیو مانی کلک واخلئ کله تاسو په کنټینیو مانی کلک واوسه نو تاسو به لیک لوډینګ واخلئ لیک لوډینګ نه بعد تاسو چې کوم ټو فیکٹر اوتنټیکیشن دی مین کې چې کوم دی ٹو فیکٹر اوتھرائزیشن تو ہم ملے شی ویریفیکیشن تو ہم ملے شی اگر سمپل سا انیبل شی چیکر دا انیبل شی بچ کل ہم تا سو خپل فیس بک اکاؤنٹ یا سو ہیک کوین تا سو شگم موبائل نمبر انٹر کلو اگے تو کوڈ رازی یا تا سبال دار کول وہ ہن اگے تو ہم کوڈ زیو تا سو سمپل نہ پاسان سر کول شی او دین نور ہم پیدی دا تا سو ہم میما ا دی فائدہ دادی اکثر سے کی چې موږ د فیسبوک اکاونټ څنګه پاسورډ یا غزم نه ایر شي یا چې کوم اکثر موږ جیمیل اډ کو غزم نه ایر شي مې سباله موږ هغه بل موبایل کراو کلو یو 15 شپږ میاشتې بعد نو هغه نه راکول ویږي دا زما سره خپل شی و نو چې کله تاسو پکې د ټو فیکٹر اوتنټیکیشن ان کو نو دې سبا دا فائدہ و چې کله تاسو خپل فیسبوک اکاونټ به سباله راکول او هل غواړي په بل موبایل کې یا یو سال تاسو کې خو دو تاسو خپل اکاونټ استعمالو یو سال بعد تاسو خپل اکاونټ استعمالول غواړي تاسو هغه راکول ول غواړي راکول اول غواړی تاسو دې نمبر په 15 سره پاسن سره راکول ولا شي باقي مالي جزده راکې ولې الله فو امان